سلام او درناوی تاسو د سولې په درشل کې عزیز مریله یباسینی د زلمی خلیلزاد او روسي مرکال آریانانو سره تر سره شو او د مرکاد منظرې په شکل رامنځته شو په غی کې ځین نوې مسایل ته اشاره کړې ده او هغه ویلي دي چې د افغانستان حکومت د پاستازیتوب د امریکا د سولې د خبراترو له طالبان سره د سولې خبراترو په تړاو باندې خپل رضایت څرګند کړی دی. ښاغلی خلیلزاد په خپلو څرګندونو کې وایي چې د ولسمشر غنی سره یې په دې وروستۍ لیدنه کې چې کابل ته په روان سفر کې ترسره کړه هغه له خوا شنه څراغونه ترلاسه کړي چې دی ورته خوشبین شوی دی. که څه هم دی نه وایي چې دغه شنه څراغونه په کوم تړاو دي او په عیني حالت کې د ارګ ماڼۍ هم تر اوسه پورې رسمن څه نه دي ویلي چې زلمی خلیلزاد سره د ده په مشرۍ د سولې د خبرو اترو په تړاو خوشبین دي او که نه هم د هغه ډول چې د افغانستان د حکومت ځینو چارواکو په ځانګړې توګه د ملي امنیت شورا سلاحکار ښاغلي حمدالله محب په خپلو څرګندونو کې ویلي وو چې دی د زلمی خلیلزاد په هلو ځلو باندې تر وروستي حده شکي دی او هغه څرګندونې چې پخوا یې کړې وې په هغې کې دا وو چې زلمی خلیلزاد د موقت حکومت په لټه کې دی، غواړي چې پخپله د یوه وایسرای په توګه څرګند شي او په ورته حالت کې نورې توندې څرګندونې وې چې په دې وروستیو کې یو وار بیا یاده کړه او ویبلې چې دا د افغانستان د خلکو اندېښنې وې او د دولت د یوه چارواکي په توګه دی حق لري چې دغه اندېښنې له نړیوالو په ځانګړې توګه امریکا سره شریکې کړي. په ورته حالت کې د آریانا نیوز په دغې ځانګړې مرکه کې چې زلمی خلیلزاد ترسره کړې ده یو ځل بیا یې د بهرنیو ځواکونو د وتلو مسلې ته اشاره کړې. هغه څه چې طالبان پرې ټینګار کوي او د وروستۍ جګړې شدت د طالبان لخوا دا هڅه بلل کېږي چې ګویا امریکا او نړیوالو ته وښیي چې دوی له جګړې لاس نه اخلي او په عیني حالت کې به جګړه نوره هم تنده او شدیده وساتي. زلمی خلیلزاد درې پیشرتونه هم په دې تړاو وړاندې کوي چې په همدې خپرونه کې به یې پرې جلا جلا بحثونه وکړو. اوس د دغې خپرونې په لومړۍ نیمۍ کې راسره په سټوډیو کې د افغانستان د ولسي جرګې غړی ښاغلی کډوخیل دا چې د دوی سره به بحث او خبرې اترې ولرو. شینکی کډوخیل تاسو ته ډېر ښه راغلاست وایم. ډېره زیاته مننه کوو چې زموږ بلنه منلې ده. هغه ډول چې ډېرو مسایلو ته اشاره وشوه، زلمی خلیلزاد دا ځل افغانستان ته په سفر د ده د ټویټس او څرګندونو له مخې د اوږد مهال لپاره راغلی دی. دلته یې له ځینو داسې اړخونو سره خبرې اترې کړي او لیده کاته یې دوام لري چې د ټولنیزو رسنیو لپاره د یو مزاح په توګه راڅرګندېږي. د بېلګې په توګه له ښاغلي تڼي سره دی ګوري، هاخوا ته د شربتګلې سره ګوري او په دغه سفرونو بوخت دی. په همدې لړ کې دی د حکومتي چارواکو سره هم ګوري او د ولسمشر غني له قوله یې تازه نن له آریانا نیوز سره په یو مناظره کې ویلي دي چې دوی خوشبین دي او ولسمشر ځینې شنه څراغونه ورکړي. تاسو وضعیت څنګه ارزوئ؟ واقعا د زلمی خلیلزاد او د ارګ لارې به یوې وي؟ فکر کوم چې کوم هغه یو غلط فهمیان هم چې وي، یو اندازه هغه متواتر مجلسونه چې د طالبان او د زلمی خلیلزاد له منځه کېدلو او افغانستان حکومت کمتر له مسایلو نه آګاه کېده، یو لړ اندېښنې ارکې راپارولی وي چې هغه موضوع نه. زه مطمئن یم چې یو موضوع د موقت ادارې موضوع وه. زما په اند باندې په هغه وخت کې ښاغلی خلیلزاد څه فکر کاوه چې ګویا دا پروسه به ډېره په عجولانه شکل ترسره سي او هغه چې دوی غواړي کېدای شي هغه لاسته راوړي. اما وروسته کله چې روس یا نور لوبغاړي د منطقې په دې موضوع کې دخیله شو، دا موضوع نور مغلقه کړله او پوه شو چې د طالبان دریز هم ډېر آسان نه ده. په خپلو خبرو باندې ټینګار کوي او هیڅ نه، په اصطلاح فلکسیبلټي یا هغه نه کوي چې په اصطلاح له خپل هغه موقف نه ټیټ راشي. نو زه فکر کوم چې خپله ښاغلی خلیلزاد هم په دې باندې پوه شو چې دا یو پسله یو عجولانه کار نه دی او زر نه شي کېدلی، ځکه چې په هغه وخت کې زما په یاد کله چې خلیلزاد به چې مختلف افغانانو سره کتل، نو دا پوښتنه به کوله چې آیا افغانانو ته لومړیتوب سوله ده او که انتخابات دي. اما وروسته زه فکر کوم چې دا مطمئنه شو چې نه، دا په دې لوبه کې نور کسان هم ښکېل دي، دا موضوع به نور هم غځېږي. په اصطلاح وخت نیسي، وخت و زمان ته ضرورت دی او موږ نشو کولای چې مثلا انتخابات چې بیا اسم په دې تاریخ باندې زیاتې نیوکې د مخالفینو یا د مختلفو کاندیدانو راپورته شوي دي، نو بهتر به همدا وي چې فوکس په انتخاباتو مشي. زه فکر کوم چې بالاخره په یو نقطه کې چې دواړه تفاهم ته رسېدلي دي او که هر خپله خوشبیني کوي، په دې معنی چې یو اندازه امریکا هم د دې طرفدار ده. ولې زلمی خلیلزاد یو ځل بیا په افغانستان کې انتخابات وشي؟ اغلی کډوخیل په ټینګار سره وایي چې د دوی لپاره لومړیتوب اوس هم ټاکنې دي، البته سوله ده نه ټاکنې. که چیرې دا ډول یو هوکړه چې تاسې احتمال بولئ او انتباه مو ده چې
خای ولسمشر غنی چې پیتور د دی په هر حالت ټاکنې غواړي دویم ځل اقتدار غواړي او د دې لپاره دغه خندونه رامنځته کوي د سولې د پروسې پر وړاندې د زلمی خلیزاد سره تضاد او نور مسایل. خو زلمی خلیزاد په عین حالت کې پر دې ټینګار کوي چې دوی لا هم د سولې مسلې ته لومړیتوب ورکوي نه ټاکنې. مالمدر خلیزاد خو غواړي ځکه چې مطمئنا امریکا هم دغه نوې ویره لري که هر څومره دا موضوع وځنډېږي په دې کې مطمئنا روسیا، ایران یا نور کسان به دا پروسه به نور هم ټاکنی کوي. نو هغوی به ډېر عجله وکړي چې دا پروسه لږ سره په چټک باندې مخې ته ولاړ شي. اما په څنګ کې فکر کوم چې دوی نشي کولی سي انتخابات دې موضوع لپاره معطله کړي، ځکه چې بالاخره یو خو هغه مشکلات چې خپله فعلا طالبان نه غواړي د افغانستان حکومت په رسمیت وپېژني او سره خبرې اترې وکړي، اما که دوباره دا حکومت یا بل حکومت که هر یو څوک راځي د خلکو په رایه باندې دوباره منتخبه شي، زه فکر کوم چې دغه تنش به کمتره شي او که طالب هم دا حکومت هم بېرته مثلا واک ته ورسېږي نو مطمئن به چې خلکو بیا هم انتخاب کړی بل لار نه لري. دوی نشي کولی چې بیا دوباره یو منتخب حکومت رد کړي. یعنی امریکا زه فکر کوم چې په پیسو هغه 50-50 حالت را رسېدلی دی چې اوس په فکر کوي چې که کوشش به کوي که دا مسله حل شي او خطر که نه غیر دغه نه بل انتخاب هم داده چې به د افغانستان راتلونکی انتخاب اوس د ټاکنو هغه مهال چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون او حکومت اعلام کړی دی یوه کمه موده ده. په دې موده کې خو لومړی شک دا دی چې دا به وشي، شفافیت به ولري او که نه نور ګڼ مسایل. بل لور ته دا دی تازه د بین الافغاني مذاکراتو لپاره آمادګي نیول کېږي. تر هغې مخکې زلمی خلیزاد پر دې ټینګار کوي چې اووم پړاو خبرې اترې به له طالبانو سره په دوحه کې ترسره شي. بل لور ته د بن لیوالتیا او د بن د دوهمې ناستې یادونه هم کېږي چې د جرمني ځانګړي استازي په دې هکله څرګندونې کړي چې د خلیزاد په غوښتنه دوی آماده دي دغه همکاریو ته بالاخره ځینې داسې اقداماتو ته تیار شي چې هغه د افغانستان د سولې سره مرسته کوي شي. زلمی خلیزاد هم وایي په سیمه او نړۍ کې اجماع رامنځته شوی دی او په دې برخه کې د همکاریو ډاډ ترلاسه کړی دی. د خپله اوس دې مسایلو ته چې ګورو د ټاکنو ته یو باور بل ته دلته کډوخیل صاحب دا ده چې که تاسې ټاکنې کوئ نو دا په دې معنا ده چې سولې ته مو نه وویل حداقل تر راتلونکو نورو 15 کلونو لپاره. کیدلی شي چې امریکا او په ځانګړې توګه زلمی خلیزاد چې مودې راهیسې تقریبا نیم کال نه ډېر وخت شو چې په دې پروسه کې ستړی دی، کله یو هیواد کله بلې لویې وچې او کله بلې قاریې ته روان وي، دی به او په ټوله کې د امریکا متحده ایالات د ټرمپ ستراتیژي چې هلته زمزمه دا ده چې دوی نهایتا د افغانستان د قضیې حل غواړي تر ټاکنو پورې په امریکا کې، دې ټولو مسایلو ته په کتو به فکر کوئ چې امریکا ټاکنو سره ولاړ شي په داسې حال کې چې یادونه وشوه او تاسو ویلې چې نه دا انتخاب لا هم پر ځای دی د امریکا لپاره؟ ګوره امریکا زیات مطمئنه نه ده چې دوی دومره صحیح ده چې دوی یو فیصله یو فکر کړی و چې دا موضوع به ته به زر په یو نتیجه باندې ورسېږي. اما دې نه معلومیږي چې هغه کوم موارد چې ښاغلي خلیزاد طالبانو سره فیصله شریکه کړې وه تر اوسه پرې په موافقه کې نه ده رسېدلي، چې هغه جملې څخه هم یو دا د بهرنیو قوتونو وتل له افغانستان نه دي. کله چې دوی په یو موارد باندې په توافق نه رسېدلي، څومره انتظار کوي چې دا ټول موارد به دوی په توافق ته رسېږي بیا به بین الافغاني نشستونه به کېږي. تاسو فکر مه کوئ چې د افغانستان خلک به هم کمی غوښتنې ولري او هر شی چې طالبان غواړي هغه به ومني. ابیا سیاست هغه هغه شایان چې مثلا د افغانستان خلک یا دولت غواړي هغه به طالبان ومني. یعنی یو شان ته به د راکړې ورکړې دغه معامله به ډېره غځېږي او په فیصله په دې باندې به ډېر بحث کېږي، هر څوک به خپل هغه فشارونه راوړي تر څو پورې په موافقې ته مثلا څومره دا زمانګیري ده. زه فکر نه کوم چې په دا دوه درې میاشتو کې وشي. امیدوار یم که په یو موارد باندې موږ په توافق ورسېږو چې هغه آتشبس وي دا به یوه لویه لاسته راوړنه وي، ځکه چې روسیه که آتشبس وشي په مملکت کې زه فکر کوم مهال به لږ سره اعتماد سازي به وشي او اروپا اروپا دغه مسایل باندې به خبرې شروع شي تر څو پر طالبان مطمئنه شي. طالبان نه تنها چې د افغانستان حکومت که دا حکومت یې که بلې هغه به فیصله ورسره مخامخ کېږي، د افغانستان ځوانان دي، د افغانستان ښځې دي، د افغانستان سیاسیون دي، مختلف کاندیدان دي، مختلف ډلې ټاپلې دي، هر څوک خپلې غوښتنې او نګرانیانې لري. باید طالبان هم هر چا یو قناعت ورکړي، ځکه چې د هغوی بېرته راتګ هم ډېر به اسانه وي، نوي ستونزې سره به مخامخ وي که نه. یعنی شاید شي کې دا شي چې تحمیل شي، موږ نه شو کولی یو تحمیلي موضوع منځته راشي او بالاخره هغه بیا دوامدار نه وي، تلپاتې نه وي. نو بیا اوس دې څرګندونو ته ستاسې په کتو اغلې کډوخیل بېرته ستاسې خبرې کېدلی شي اضافه کوي، خو دلته دا پوښتنه اړینه بولو چې که چېرې واقعیا دا مسایل په خپل ځای پاتې وخت نیسي، ټاکنو ته هم لومړیتوب ورکوي او د امریکا متحده ایالات هم پر دې پوهېږي او زلمی خلیزاد هم له دې سره کومه جدي ستونزه نه ښیي سربېره په دې که سولې ته لومړیتوب ورکوي، نو بیا دا توافق په څه باندې ښیي؟ دا خوشبیني چې ولسمشر غني ده ته ورکړې ده دا په څه ده؟ ځکه هغه شیانو ته چې تاسو اشاره کوئ دا تر ننه پورې بحث دی، دا هغه څه دي چې تر ټولو مهم خنډونه بلل کېږي.
د حکومت مخالفت لدی پروسی سره ټاکنو ته اولویت ورکول د طالبانو نه حاضرې دل د اوربند او تراغی مخ کې د بین الافغانی مذاکرات لپاره چې حکومت یې همغړی وسی او د تورته مسائل کدا ټول په ځای پاتې ستونزې دي نو بیا د څه شي خوشبینی خوشبینی په دې باندې د ګوره څنګه چې تاسو وایئ خلزاد وایي چې یو اندازه اجماع راغلی اجماع په دې باندې راغلی چې بلې سوله باندې بد کار وشي خبرې وشي بلې خاله دغه موضوع باید ټوله شي اما داسې هر څوک څه غواړي او په څه شکل غواړي دا موضوع ټوله شي یا دا جنګ ختم شي دا تر اوسه پورې بحث په دې باندې لا تر اوسه توافق ته نه دی رسېدلی تاسو مطمئنه اوسېږئ نن هم چې د ښځو یو ګروپ ښاغلي پورتسال سره د جرمني ځانګړي استاذ سره ملاقات درلود هغه هم همدغسې همدمونږ ستاسو په شان ته هم نظر و چې بالکل دې پروسه کې باندې باندې جدي کار وکړي زه فکر کوم چې د المانانو راتګ یا په دې پروسه کې همکاري یو ښه زیری دی ځکه چې هغه ستونزې چې امریکا له روس لري یا مثلا ایران سره لري یا منطقې سره لري شاید المانان کمتر ولري او حساسیتونه هم کمتر وي زه فکر کوم چې دا رقم کسان چې مثلا دې پروسه کې که همکاري ته آماده شي دا پروسه به نور هم سرعت پیدا کړي تنشونه به کم سي او فکر کوم چې پسلا هغه حیات چې ټاکل کیږي او د خبرې اترې شروع سي المانه نسبتا معقوله انتخابي تاسو وګورئ روسیې ته صرف یو سیاسي ډله غواړي یو ګروپ د سیاسي ډله غواړي اصلا د افغانستان خلکو ته دعوت نه ورکوي زه فکر کوم چې المان غوندې ملک یا دا یو مثبت اقدام دی یا پسلا په نیک فال باندې نیسو چې د المان غوندې مملکت کې د اتحادیې اروپا په نمایندګۍ له ښاغلي خلیلزاد سره همکاره پات شي دې پروسه کې به نسبتا مثبت بدلون راسي یو اندازه پیشرفت به وسي زه کوم چې موږ باید انتخابات ته شاید ولاړ سو ځکه چې دا خبرې نوې شروع کېږي ورو په ورو به پسه رنګ پیدا کوي ورو په ورو به سرعت پیدا کوي تاسو خپله وګورئ چې د خپله د هغه پروسه که صرف د قطر په انحصار نو بیا په دې معنا نه ده چې 15 کاله دا پروسه وغځېږي ځکه ټاکنې وشوې بالاخره هغې وخت کې کار څوک رئیس جمهوري بیا به وایي چې زه 15 کلونو لپاره ماته قانون حق راکړی او ټاکنې وشوې نو بیا 15 کاله ځنډ او که نه تر دې هغه انتخاب چې اوس رامنځته کېږي چې د موقت حکومت دی دا هم یو غوراوی کیدلی شي او ځینې په دې باور دي چې د هغه ډول چې حمدالله محب وایي د ښاغلي خلیلزاد دا غوښتنه ده او دلته د یو حکومت موقت شکل رامنځته کول ځینې نور سیاسیون هم په دې عقله اندېښنې لري حکومت ډېره جدي اندېښنه لري او له دې سره سخت مخالفت ښودلی که دغه ډول یو څه نه کېږي نو بیا موقت حکومت څنګه ګوره اجازه راکړئ حکومت خو حتما حق لري ځکه چې غواړي به چې ځکه چې یو تشویش که په یاده مې هغه مشکل سي هغه وخت کې سي پسه د روس مقابل کې د افغانستان خلک جنګېدل او هغه ناورین چې پایله یې مثلا نن تر ورځې نه جبرانېږي تاسې وګورئ که نه یو بل هم که تاسو فکر کوئ چې دا حکومت استعفا ایا داسې دغه حالات څنګه ډکوئ په دغه حالات کې چې موږ واقعا په یو متزلزله حالات کې یو که نه ډېر په یو کافي ثبات نه افغانستان برخورداره نه دی که چیرې طالبان ټول شرایط ومني د افغانستان د خلکو شرایط هم ومني او د افغانستان دولت او د افغانستان خلک د طالبان شرایط ومني همدارنګه بهرنۍ ټولنه ټوله دنیا مطمئنه سي سي مثلا د دوی راتګ هېڅ نه ستونزه پاینده کې نه رامنځته کېږي یا مثلا توریستي ګروپونه د افغانستان له خاورې دوباره استفاده نه کېږي منطقې ته یا جهان ته یې ستونزه نهسه دغه ټول مسایل که ترسره شي زه مطمئنه یم چې هر حکومت کوي که هغه فعلي حکومت ته دوام ورکوي او که نوی حکومت وي او که په دې باندې رضایت کوي چې راځه دوباره نو بیا طالبان څه ته راشي که چېرې ټاکل شوي دا ده چې تاسې دلته حکومت ته دوام ورکوي که چېرې ټاکل شوي دا وي چې دلته پخواني شیان همداسې ولري تاسې خپلو خبرو کې ویلی چې یو څه به ورکوئ یو څه به اخلئ نو بیا طالبان ولې وکي زره کې لتر اوسه طالبان هیڅ تازره نه دي یکاس دوی آتش بس تازره نه دي ا فکر کوي چې دا حکومت نورم به وکړه وغځول شي تر یو کال نور پورې خو هغه وایي چې د بهرنۍ ځواکونو مهاجرش به وروښانه موږ ټول سیاسي نه ماده دي چې د فعلي حکومت دوام وکړي په پوره قوت سره ګوره تاسو د افغانستان یو بل آیا کړو خیل صاحب تاسو له خبرو دا مفهوم اخیستلی شو چې خیر دی که 15 کاله نور هم دا پروسه ځنډیږي ودي ځنډیږي نه ګوره خیر نه دی افغانستان ثبات او زمونږ د امنیتي اداراتو یا ارگانونو د هغوی مورال قوي ساتل د افغانستان دپاره ډېر مهم دی که چېرې تاسې اول فعلي حکومت په یو ضعیفه حالت کې ساتئ فکر مه کوئ بیا تاسې خپل په جنګ کې هم بایلئ اما چېرې نظامي فشار په طرف مقابل باندې نه وي شاید هغوی حتی خبرو اترو ته حاضره نه شي تاسې باید ټول مسایل باید ښه صحیح محاسبه شي چې په کوم حالت کې موږ کولای شو
ګوري که چیرې طالبان خوشبینی وښیي ټول مسئلو ته غاړه کېږدي او واقعا بین الافغاني مذاکرات حکومت کېدای شي یو کال نور هم وغځول شي بیا موږ ته ستاسو انتخابات ته اما کله چې هغوی هېڅ دې ته عذر هم نه دي افغاني مذاکراتو ته عذر نه دي آتش بس ته عذر نه دي فوري اخراج د بین المللي قواو غواړي انتخابات نه مني کوفلي حکومت مشروعیت نه مني خو بالاخره د خپل لو تشویش منظر کېږي اوس یعنې تاسې وایئ چې حکومت باید ووځي یو کال که نور غزیگی و دی غزیگی که ټاکنی کی کیگی دی خو تردی بل حقا انتخاب مناسب نده لکه انتقالی موقت دوره یا حکومت اگه شکل بانی سی پیو بانی بد خبری وشی به تفاهم بانی برسی گی طول مثلا دی افغانستان خوا اوام دارنگ از سوچ مخالفات کم داره اما کلا چی اگوی لحیز لخپل انتخاب نه یو ذره چیت نرازی نو بهتاسی موقت داره چال پر مصره کوی اگه تشبس نکی اما موقت داره ایا دوی فقط مشروع په دې باندې کړی موقت اداره بیا به ما تشبس کوم چې تاسو ورته موقت اداره راولئ ان دغه ټول هغه مسایل دی یا مثلا هغه شی چې مثلا د افغانستان نه د بهرنیو قواو آنی اخراج ایا کولی شي هغه خلاوې څه منځته کیږي یا مثلا هغه تر اوسه پورې هغه کومک دی چې ښه ده آنی اخراج ځینو وخت کې د طالب سرچینو له ادرس هم ویل شوي چې دوی دا نه غواړي چې په بیړه دې دا کار وشي مهالویش د مشخص کړي امریکا هم وایي چې زموږ لپاره مهمه نه ده ځینې نور هم پوځي تحلیلګران په دې باور دي چې دا کار به نه وي هغه خواته د سیمې هیوادونه چین او روسیه هم پر دې ټینګار کوي چې دغه اخراج باید مسؤولانه وي یو دا مسایل دي چې بهرنیو ځواکونو خروج باید په څه ډول وي یو دلته د خلیلزاد او د اشرف غنی د ټیم ترمنځ هماهنګي ده فکر کوي هغه ډول چې تاسې له ولسمشر غنی سره نږدې اړیکې لرئ سیاسي لحاظ باندې هغه د واقعا د زلمی خلیلزاد له هڅو او د امریکا د سولې له دې پروسې چې په دوحې کې له طالبانو سره ترسره کړی او ځینې نور اړخونه یې هم درلودل چې ځینې ورسره د مسکو ناستې هم تړي راضي واوسي حتماً یو شکایت یا گله و شکوه خب حتماً منسکی اما داسې بالاخره یو تفاهم ژبه پیدا کړي زه فکر کوم دا یو مثبت خبره ده یعنی داسې بشه بی بی حتماً بشه بی زیاتره مواردو کې موږ وینو چې زلمی خلیلزاد ډېره ډیپلوماټیکه لهجه کاروي نه نه فکر نه کوم چې مثلا هغوی که هر څومره وکاروي اما په هر صورت حتماً ځکه چې یو اندازه په خوشبینی باندې چې خلیلزاد هم دغه پروسه شروع کړې او زه فکر کوم یو اندازه اوس هغه واقعیتونه بل شی ورته معلوم شو اوس پوهېږي چې ډېر اسانه نه ده نو شاید هغه غوښتل چې حتی د حکومت افغانستان هم یو اندازه د پروسې نه بد حامي واوسي ګیدن داسې هغه په خلاف کې ودرېږي که نه زه فکر کوم دغه ژبه چې څنګه د هغوی حمایت هم واخلي تر څو په دا پروسه مخته ولاړ شي دا ډېره مهمه ده که چېرې حکومت جدي مخالفت د که اهمیت کې خو یې شک نشته فکر کوئ چې دغه ډول یو څه ځکه زلمی خلیلزاد دا څرګندونې کوي ځینې باورونه دلته په افغانستان کې دا دي چې ښا د ارک ټیم د امریکا متحده ایالاتو زلمی خلیلزاد پر وړاندې ډېر په زغرده څه نشي ویلی موږ ولیدل د حمدالله محب برخلیک په څه حالت شو بالاخره هغوی ورسره روابط تر ننه پورې پرې کړي دي دغسې یو حالت کې که ولسمشر غنی هم اقدام کوي ویره د ډېرو په باور دا ده چې هغه به ډېر زړور نه وي په دې برخه کې چې دا ډول یو څه ووایي چې زلمی خلیلزاد غلط وایي موږ موافق نه یو دا مسایل او دلته ده چې زلمی خلیلزاد استفاده کوي وایي چې ولسمشر غنی موږ ته شین څراغ راکړه زموږ له هلو ځلو راضي دی ځکه هغوی به هېڅ داسې یو لهجه ونه لري چې په صراحت دا څه رد کړي افغانستان حکومت او د امریکا حکومت دواړه مثلا ستراتیژیک شریک دي یا همکار پاتې شوي دي دواړه ګټې سره مشترک دي په ځینو مسایلو کې نو دوی دواړه باید واقعا هغه مشترکه ژبه پیدا کړي تر څو پر دغه پروسه واقعا تقویه سي خلیلزاد هیڅ وخت نشي موافق کېدلی که چیرې حکومت ورته خنډونه جوړ کړي دا که هغه په دې باندې توانېدلی چې د فعلي حکومت قناعت حاصل کړی وي او د هغوی همکاري اخیستل دا مثبته خبره ده شاید ځینې ستونزې هم د خپل هم درک کړی چې که ده خو ستاسې نظر غواړم واقعا به دغه ډول یو څه یي واقعا دلته یو سټیج دی یو غږ شته زه فکر کوم بالکل شته ده ځکه چې په دې کې د ماسکو دخالات په دې کې د ماسکو په عین برخورد کوي چې مثلا باید نه وایي کړی زه فکر کوم چې یو اندازه یو اړیکې شته ده چې مثلا مشترکه ژبه پیدا کړي ځکه چې نور کسان دي چې مثلا حتی روس د افغانستان حکومت په شکل غواړي چې په اشه کې پاتې شي او دوی صرف طالبانو ته بس دغه بین المللي سټیج مهیا کړي او هغوی ته یو بین المللي شهرت ورکړي زه فکر کوم په آخر ورځ کې امریکا هم د خپل موافقت لپاره د افغانستان حکومت حمایت او همکاري ته جدي ضرورت لري موږ په دې کار کوو چې دغه رپورټ آماده شي په دغه نن شپه خپرونه کې به دا په نیمه او ځکه په همدې شکل باندې ګورئ تاسو همدارنګه هم واوري چې زلمی خلیلزاد څه وایي
خو د دې څرګندونو په ترڅ کې چې ډېرې تازه دي، هغه څه چې رامنځته کېږي دا دی چې اوس وایي چې یو غږ رامنځته شوی دی. زلمی خلیزاد وایي یو ولسمشر غنی راضي دی. نو چې کله ولسمشر غنی راضي دی، په دې معنا چې د زلمی خلیزاد اوس هغه څه چې د ده په اجنډا کې شامل دي باید یو په یو عملي شي. د بین الافغاني مذاکراتو پیلول چې په هغې کې به حکومت یو پلاوی ولري، په دوحا کې یا احتمالا په یو بل هیواد کې د طالبانو سره د مخامخ خبرو اترو هغه پروسو ته دوام ورکول چې د زلمی خلیلزاد په هلو ځلو تر دغه حالت را رسیدلي. نو بیا خو ستونزې حل دي، حکومت که خنډ جوړ نه کړي تاسو ویلی چې بیا خو ډېر په اسانه تلی شي، او دا څرګندونې هم په دې معنا شو چې حکومت خنډ نه جوړوي، خوشبین دی، راضي دی. نو بیا شان مخکې ځي د زلمی خلیلزاد اجنډا پلی کېږي. یو دلیل همدا دی چې هغه پیسه هغه انتخاب چې د موقت ادارې و هغه تقریبا ډېر جدي انتخاب نه دی. نو ځکه زه فکر کوم شاید حکومت هغه مشترکه شپه به همدې خاطر باندې پیدا شوي، یعنې هغه یو جدي پیشنهاد نه چې اتمان بعد زلمی خلیلزاد د امریکا د یوه لوړپوړي ډیپلوماټ او استازي په توګه حکومت ته دا سیاسي رشوت ورکړ چې تاسې ټاکنو ته که ورځئ حکومت سرپرستی حالت کې پرېږدی، که نور مسایل یې وروسته دي، ولې اوس به په دغو پروسو کې موږ سره یو ځای کېږئ او په دې کې به خنډ نه جوړوئ؟ امکان لري؟ څه ډول دا امکان درلودلی شي؟ ځکه تاسې خپلو خبرو کې ویلی چې د حکومت لپاره یوازنی انتخاب هم همدغه دی چې باید دوی په خپل حالت پاتې شي. دلته د ټاکنو زمزمې تودې دي، تمرکز ولسمشر غني او دغه راز ترجمانی تاسې کوئ. ګورئ، اجازه راکړئ، مطلب دا و چې کله چې اولین انتخاب فکر کاوه چې د موقت اداره مکرر شي مخصوص دا مشکل حل شي، اما مشکل په هغه شدت باندې حل نه شو، په هغه چټکتیا باندې مشکل حل نه شو، وځنډېده. او بلاخره تاسو وګورئ چې نن مثلا روس هم غواړي چې ډېر یو فعال رول په دې کې ولوبوي. یعنې دا موضوع په ډېر په چټکتیا باندې مخته ولاړ، نه په داخل کې هم یو اندازه ستونزه سره مخامخ یي. چټکتیا د دې لپاره په مخ کې پر مخ لاندې چې د ځینو په باور حکومت نه غوښتل، هغه دوه نیم کسیز د طالبانو په وینه اجازه لسکو چې دغه خنډ حکومت مسله دلته سمطره نه وه. هغه اجنډا چې خپله ښاغلي خلیلزاد سره طالبان سره باندې بحث کولو، هغه په یو ټکي باندې مثلا دوی پیشرفت ونه کړ، په هغه عمر سې انتظار کېدلو. یعنې په هغه څلور اجنډاوې چې مثلا ښاغلي خلیلزاد هم شي اشتراک کړي، خو د خنډ اصلي لامل حکومت بلل کېږي. مشورتي لویه جرګه ورکوي، تاسو یو لوی 2500 کسیز لیست ورکوي، په دې برخه کې انتخاباتو زمزمې وکوي. ولسمشر غني وایي 1499 کال د ټاکنو کال دی، نو په دې برخه کې کوم دا شین څراغ و چې زلمی خلیلزاد که څه هم اوس وایي او غني تر اوسه څه نه دي ویلي رسنیو ته، دی وایي چې دا شین څراغ ورکړل شوی. ظاهرا خو دا خنډونه د امریکا خبرې له طالبان سره شروع شوی په افغانستان په وخت کې دخیل نه و، هېڅکله مثلا د افغانستان حکومت دخیل کړی نه و، حتی د افغانستان خلک یې دخیل نه و. صرف یا دوه نشستان چې مثلا په ماسکو کې وشول، ګوره هغه خبرې چې صرف د امریکا او د طالبانو تر منځ یې ښېبخ کې ولاړې نه، د افغانستان حکومت لا په خپل ځای پاتې دی، د افغانستان خلک په خپل ځای باندې پاتې دي. کله چې دوی په خپله اجنډا کې کامیاب نه شو، څلور هغه مهمه ټکي چې سره شریک کړو، هغه په هغه شکل مخکې ولاړ نه. مثلا کوم مورد؟ مثلا همدغه آتش بس مهم ترین دی، هغه وروسته مثلا زلمی خلیلزاد هم اعتراف کړی، خروج دی همدغه اساکر وکنه. یعنې کله چې دوی موافقه نه شو، یا مثلا هغوی په دې ته قانع کړي چې مثلا څنګه د افغانستان حکومت سره کښېني او یا خبرې بین الافغاني شروع شي مستقیم، همدغه ټول هغه مسایل دي. کله چې تاسو وایئ چې د بهرنیو ځواکونو د وتلو مسله، آیا چې حکومت دلته دا مجال ورنه کړي چې بین الافغاني خبرې اترې پیل شي، نو د بهرنیو ځواکونو خروج لپاره به څنګه مهالویش اعلامیږي؟ حکومت مجبور دی. تاسو د جرګې ولیدل چې جرګې په شدت غوښته چې مثلا حکومت حتی شورا عالی صلح کې مثلا بدلون راوړي، یو څو کمیټې غوښته چې دا یو ډېر کاره شورا نه ده، حتی باید لغوه سي. اما یو ابتدا دوی ویل چې نه، جدي اصلاحات پرې راسي او داسې کسان چې واقعا تاثیر ګذاره وي او سولې ته متحد وي، داسې کسان راشي. که نه پلاوی مثلا مختلفې څوک کې ګډون وایي کې د ښځو مشارکه باندې، ټول هغه مسل دي. افغانستان خلک سوله غواړي او حکومت مجبور دی چې خلکو غوښتنې ته ایجاد د دې فلو او یا د دې لارې د دې مسیر مهم دی چې باید حکومت په دې برخه کې حسنی نیت وښيي. کاملاً به ښيي، ځکه چې نشي کولی حکومت نشي کولی چې صرف چې څه دوی وغواړي هغه وکړي، د خلکو د رایې مشروعیت اخیستی د خلکو غوښتنې ته به غوږ نیسي. ډېره زیاته هغه څه چې د افغانستان په ګټه وي. د ولسي جرګې غړي شینکۍ کډوخیل راسره په دې بحث کې، او تاسې څرګندونې واورېدې. د زلمی خلیلزاد له رپورټ سره تر لږ ځنډ وروسته راځو، هم رپورټ او هم پر هغې تبصره لرو. ملتیا مو آریانا نیوز وتوانېده چې له زلمی خلیلزاد سره ځانګړې مناظره ترسره کړي. په دغې مناظره کې عمده ټکي په دې رپورټ کې.
فرستاده ویژه وزارت خارجه ایالات متحده آمریکا برای صلح افغانستان در یک مناظره ویژه تلویزیونی با آریانا نیوز از چراغ سبز که رئیس جمهور به وی نشان داده است خوشبین است، زیرا پس از انتقادهای رئیس جمهور ظاهرا نخستین بار است که آقای غنی از تلاشهای کنونی صلح آمریکا برای افغانستان راضی است. در بحثی که با حکومت هم داشتیم، حکومت هم در این قسمت راضی است. من خب میفهمم که مردم افغانستان تشنه صلح هستند، از همه چیز که صلح زیادتر میخواین، که برای انتخابات هم صلح نشد پیش از انتخابات هم آمادگی گرفته شود. اولویت ایالات متحده آمریکا در این فرصت زمانی صلح است تا انتخابات. از همین رو آقای خلیلزاد پافشاری بر ایجاد چارچوب توافق صلح پیش از برگزاری انتخابات ریاست جمهوری دارد تا زمینه برای مشارکت طالبان در قدرت نیز فراهم شود. صلح اولویت داره و چقدر وضاحتی را ما بگویم که از وقتی که مسئولیت گرفتیم، اما شما فکر نکنین که بازا میگن چطور است که من و شوکت یکی از کلانهای افغانستان صحبت میکردم که اونا میگن چطور است که شما در این وقت مثلا یک مسئله دیگر مطرح میکنن که شما صلح گپ میزنین و در این زمان جنگ دوام داره. اتحادیه اروپا و کشورهای تاثیرگذار منطقه نیز قول همکاری و همسویی با تلاشهای صلح آمریکا برای افغانستان دادند، زیرا تأمین ثبات در کشور میتواند شگفتایی بیشتر اقتصادی به منطقه به ویژه همسایگان افغانستان بدهد. روسیه و چین که باور کنند که به یک تفاهم برسند که این مشکل را باید حل کنیم. یک دستاورد کلان است. حالا ما میخواهیم دیگر کشوران هم دیشان گروپا حاضر است بیاید در گفتمان بگیره و بهترین تشکیل خود مسئولیت بدن بر از این کار. آقای خلیلزاد خروج نظامیان بین‌المللی از افغانستان را وابسته به سه پیش شرط آمریکا برای این کشور می‌داند: به ثمر رسیدن گفتگوهای صلح با طالبان، دور بودن ایالات متحده آمریکا و همپیمانانش از گزند هراس افغانی از این کشور و راضی بودن مردمان کشور برای خروج نظامیان بین‌المللی و آمریکایی از این کشور است. با همدې تمکی ګرو سره په استودیو کې دا شیبه د سیاسي چارو فعال حسن قاضي حسن حقیار تر څنګ د پوهنتون استاد اسدالله وحیدی سره موجود دي. وحیدی صاحب او حقیار صاحب ډیر ښه راغلاست. ډیره زیاته مننه کوو چې زموږ بلنه منلې ده. لکه هغه ډول چې په رپورټ کې هم تاسې ولیدل، د زلمي خلیلزاد د خبرو په څو مواردو باندې چې ډیر مهم دي او ځینې نوي دي تمکیږو، د بهرنیو ځواکونو د وتلو مسله یو ځل بیا مشروطه بولي. درې پیر شرطونه چې په دې رپورټ کې تاسې ولیدل د زلمي خلیلزاد له آدرس رامنځته کیږي. واقعا اوس پوښتنه دا ده چې که چیرې دغه پیر شرطونه دا پروسه کندوي، طالبان بریدونو ته زور ورکوي، نو بیا د زلمي خلیلزاد ماموریت څنګه دی؟ آیا موافق و تر دې مهاله او اخوا ته تاسې څنګه ګورئ چې که چیرې لرلید وګورو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته حقیار صاحب، ته د ټلویزیون کتونکو ته. لومړی دا ده چې خبرې او عمل به تفاوت ولري، یعنی څه چې ویل کیږي او څه چې بیا توافق پرې کیږي دا به متفاوت وي. یعنی په دې باید سړی ونووایي چې خلیلزاد څه ویل، دا کټ مټ کیسه به همدغسې مخکې روانه وي. یو بس هغه چې خلیلزاد اخیستی هغه ډېر واضح دی، دا دی چې که دا ځل د بهرنیو ځواکونو د وتلو په تړاو جدي پرمختګ ونه شي له طالبانو سره، یعنې طالبان په دې مسله کې یو څه لاسته راوړنه ونه لري، په جدي ډول د خبرې له ګواښ سره مخامخ. مثلا څنګه پرمختګ تر اوسه پورې شپږ پړاو خبرې چې په هر پړاو کې یو اوږد بحث چې شوی، هغه د بهرنیو ځواکونو پر وتلو، د وتلو پر څرنګوالي، د وتلو پر مهالویش او د وتلو پر شرایطو خبرې شوي دي. هر ځل په دې کې پرمختګ شوی. کله چې خلیلزاد بل ځل ورغلی، یعنی مثلا دریم ځل خبرې شوي، چې څلورم ځل ورغلی بیرته شاته راګرځېدلی، بیرته دې مسالې ته له یو بلې زاویې راتاو شوی. دا ځل طالبان وایي چې ته موږ سره ګیم کوې، څه کوې؟ دا ځل به موږ سره واضح بحث کوې که دغه مسله سره نهایي نه کې، نور خبرې زموږ ستاسو بې معنا دي، ځکه چې هر موږ شپږ ځله په تفصیلي خبرې کړي په دې اړه، او ته بیا راځې بیا خبره له سره پیلوې، ته بیا راځې خبره بیا له نیمایي پیلوې. دا ځل به توافق کوي تاسو له افغانستان څه غواړئ. دا غواړئ چې د افغانستان خاوره ستاسو پر ضد ونه کارول شي، نو خو موږ تضمین درکوو چې د افغانستان خاوره به ستاسو پر ضد نه کارول کیږي. که تاسو دا تضمین مخامخ زموږ نه غواړئ، که تاسو دا تضمین د یو بل هیواد، یعنی موږ بل هیواد په تضمین کې غواړئ، حتی کوم نړیوال سازمان غواړئ،
البته ټول سازمان نو طالبان نشي کولای څه کولای شي موږ حاضر یو دا کارونه وکړو خو تاسو باید نور د بهرنیو ځواکونو یا د خپلو ځواکونو د وتلو مهالویش واضح اعلان کړی او کله مو چې دا اعلان کړ او موږ تاسو ته تضمین درکړ چې د افغانستان خاوره به د ستاسو پر ضد نه کارول کېږي په دویم ګام کې هغه څه چې تاسو یې غواړئ چې ورباندې او له افغان حکومت سره خبرې البته دوی له افغان حکومت سره خبرو کې طالبان لا هم کړي ولې دي که وروسته باسو تفصیلي خبرې پرې وکړو دغه هغه کارونه دي چې موږ به یې پیلوو او وړاندې به ځو اوس خلیلزاد وایي چې نه یا به پر هیڅ توافق نه کېږي یا به پر ټولو کېږي طالبان وایي چې دا خو زموږ کورنۍ تاسو خپله وایئ چې موږ ستاسو کورنیو چارو کې مداخله لاسوهنه نه کوو دغه دوه مسایل چې دي دا ستاسو سره دي زموږ دا نور زموږ کورني مسایل دي تاسو ته د مداخلې حق نشته خو دې لپاره چې تاسو ته مندېښنه نه وي د افغانستان خلکو ته مندېښنه نه وي موږ ځو بل پړاو ته په بل پړاو کې به یعنې دا سوله به دوه پړاوه په دغه لحاظ ولري د څلور موارد لومړی پړاو کې به تاسو سره توافق کوو په دویم پړاو کې به موږ کچیر اوربنده او درې شرطونو کې چې زلمی خلیزاد د امریکا له ادرسه د طالبانو سره په مذاکراتو کې یادونه کوي وایي چې یو یې او تر ټولو جالب یې چې د افغانستان خلک تر څو وغواړي بهرني ځواکونه او امریکایي ځواکونه له افغانستانه ووځي نو بیا به دوی په هغه وخت کې دا تصمیم نیسي هاخوا طالبان ټینګار په دې کوي چې باید دا مسله یوې خواته شي دلته د خبره حواله کوي خلکو ته یعنی په دې معنا چې دا بالاخره هغه مسله ده که هر څومره وڅرخی بیا به دلته بند وی دا ډیر مهم بحث دی ول افغانستان خلک یعنی څوک صحیح شو ځکه چې له بده مرغه په دې روانه لوبه کې خو د افغانستان خلک تر پښو لاندې دي طالب وایي زه د افغانستان طالب یعنی د افغانستان خلک حکومت وایي موږ یعنی موږ مشروع حکومت یو خلکو رایه راکړې حکومت دا خبره کوي سیاسیون وایي چې نه موږ د خلکو زموږ شاته ولس ولاړ دی اوس دا ولس رښتیا د چا شاته ولاړ دی څه غواړي څه نه غواړي یعنی د دې دا مسله په اصطلاح د خلیزاد دغه ډول مطرح کول لکه څنګه وایي سړی چې په تور نخود پسې لیږي څه شي پسې لیږي چې پیدا کېږي نه هغه شی څنګه به د افغانستان د خلکو نظر سړی راټولولی شي چې معلومه کړي چې څومره د افغانستان خلک غواړي چې امریکایان ووځي که ونه ووځي څوک به دا معلوموي کوم ارګان په کوم وخت کې په کومو شرایطو کې د طالبانو تر کنټرول لاندې سیمو کې به د خلکو نظر څنګه کېږي د حکومت تر کنټرول لاندې سیمو کې به نظر څنګه کېږي څوک به دا معلوموي په دې خاطر دا یو دغسې بحث دی چې اصلا امریکایان لا هم په دې کې رښتینی نه دي لا هم په دې مسله کې جدي نه دي چې خپل ځواک په دې مسله بیرته راځو بحث کوو حقیقت صاحب تاسو مناظره کې هم هلته تشریف درلوده حضور مو درلوده په دې اکله راته وایي چې اوس په ټوله کې تاسو نن د زلمی خلیزاد ټولې خبرې واورېدې هغه څه چې تاسو ته ډېر جالب و د یوه داسې ادرس په توګه چې د افغانستان د خلکو په توګه طالبانو ته یو نږدې منبع بلل کېږي څه داسې یو مورد و چې تاسو ته نوی و جالب و د خلیزاد خبرې موږ واورېدې د ده خبرې ډېر محتاطانه وې ده غوښتنه چې په دې خپلو خبرو کې ډېر قوي موازنه وساتي او د ده خبره د امیدوارونکې وې د مایوسۍ ټکې پکې نه وو ده ویم چې موږ د طالبانو سره څو پړاوه خبرې کړې دي او په دغه دوه مواردو کې تقریبا توافقات نهایي شوي دي د ده خبره ونه کړه د پخوا په څېر باندې چې دا ټول موارد سره تړلي دي که یو باندې موافقه نه کېږي معنا چې په هېڅ خبره موافقه نه ده شوې خورا دې هم نه کړه ده ویم چې موږ هره خبره باندې پیشرفت کوو یو پړاو دا صندوق ته راچوو دوهم پړاو شروع کوو دوهم پړاو باندې توافق ته رسېږي بیا درېیم پړاو شروع کوو معنا د دې د خبرو معنا نه معنا هم د دې د خبرو نه دا استنباط وکړه چې دی مایوسه نه ده دی د خبرو ټولو پړاو ته امیدواره ده دی په دې یو برخه کې هم دومره قوي خنډ نه ویني چې د پروسه دې په همدې لهجه یې وویلې چې یو مورد کله توافق ته رسېږي دوی صندوق کې اچوي څه معنا معنا دا ده چې موږ یو خبره د دویمه خبرې سره نه ګډوو د افغانستان د امریکایي ځواکونو د وتو موضوع د په ښکاره ویو چې په څو څو واره د ډاکټر اشاره وکړه چې موږ اقتصادي سپما کوو موږ د ټرمپ غوښتنه دا ده چې موږ به د افغانستان پرېږدو خو دا اطمینان هم موږ ته په کار ده نړۍ ته دا اطمینان وي چې افغانستان بیا د نړۍ ته په تهدید په ځای بدل نه شي او دا خبره هم وکړه چې د دریم ګام دا د افغانستان د سیاستمدارانو طالبانو افغان حکومت او د مدني ټولنو د نورو د مدني اقشارو ترمنځ ناسته ده تر دې وروسته به موږ په شرف هغه چې هغه پړاوونه څومره مهم دي ګټه به څومره جلا بحث دی خو
هغه څه چې زلمی خلیزاد په دا نننۍ ناسته کې وی او تاسو ورته اشاره نه کوئ، هغه وایي تر څو چې د افغانستان خلکو په دې اړه توافق نه وي کړی چې بهرني ځواکونه واوسي او که نه، دا هغه مسله ده چې یو پیر شرط دی د طالبانو سره د بهرني ځواکونو د وتلو په مسله کې. دا مسله بیا څنګه کیږي ځکه طالبان خو تر ټولو پر دې ټینګار کوي؟ زه خو د مناظره کې تر اخره پر ناست وم، زه نه پوهېږم چې دا خبره ما وانوره ده که څنګه ده. زموږ رپورټ دی دا مناظره ما آریانا نیوز کړې وه، زما مخې ته پروت دی. تاسو نه ردوم، ما خو دا خبره وانوره ده. خو که دا خبره شوې وي، که دا خبره شوې وي، زه د دې خبرې سره د موافق یم. نه، که شوي وي تاسو خو حضور درلوده. ما نه درلودم. زه په تروس پر د دې غونډې مناظره روحیه دا وه، تشویقوونکې وه، همدا وه چې په افغانستان کې امریکایان دایمي نه پاتې کېږي، افغانستان امریکایان وځي، موږ مجبورتونه لرو. خو دا هم نه غواړو چې افغانستان د بحران سره مخ پرېږدو، په دې ځای کې بیا کورنۍ جګړو ته پر زمینه برابر شي. موږ غواړو چې د څومره صادقانه تاسو ته ښکاره شوې نننۍ خبرې د زلمی خلیزاد؟ یاره څومره چې زه خو زما نیت خو نیک ده، د دې خبرو کې ماته یو صداقت ښکاره شو. واقعا د خبرې د افغان په توګه ماته د زړه د عمق ښکارېدي. او نور خو د یو خنزاد ده، یو دا کسان دي چې خنزاد تر شا ده. خنزاد خو د امریکا نماینده ده. اوس نو باید په دې د سره کتنه وکړو چې تاسو د طالبانو نږدې منبع یاست واقعا که نه. ښه، د ویدي صاحب خبره دلته راخلو، ستاسې نظر پرې غواړو. دوی وایي چې دا یو داسې مسله ده چې هر څومره ولاړ شي بالاخره یوې مسلې ته راځي، ځکه د طالبانو اساسي غوښتنه دا ده او د همدې لپاره جګړې ته هم په دغه پړاو کې شدت ورکوي چې د بهرني ځواکونو د وتلو مسله حل کړي. زلمی خلیزاد بیرته راګرځي چې دا د افغانستان د خلکو او د سیاسینو د رضایت او د دوی خوښې پورې تړاو لري او په عین حالت کې باید په دې باندې ټول اړخونه هوکړه وکړي، بیا تر هغې وروسته ممکنه ده. فکر کوئ چې کوم پرمختګ په دغسې یو معادله کې کیدی شي؟ هلته طالب تر ټولو جدي ټینګار پر دې کوي، دلته زلمی خلیزاد وایي نه، ټول باید دا ومني. ټولو خو لویه جرګه تاسو ته معلومه ده مشورتي د حامد کرزي په وخت کې چې وشوه او هغه یې پرېکړې بیا ونه منل چې ډېر ویلی چې دلته دې مډوي، هلته دې مډوي او په نورو ځایونو. لومړی خو ستاسو دغه تاثر چې ګویا زه تنبه د نږدې سرچینه منبع یمه، دا تاثر به ګمان کوم تنبه به ډېر ونه مني، ځکه چې ما د هغه سره هېڅ اړیکې مسره نشته. کېدی شي دا لومړی ځل وي چې تاسو یې ردوئ. نه، ما پخام نه ده تایید کړې. زه د هغه ویان نه یم، زه د هغوی د صف سړی نه یم، زه د هغوی سره ټوپک به په اوږه نه دی چې ورسره هغوی په چیر اوسېږي، زه کابل په ښار کې اوسېږم. کله رسنۍ ستاسو له قوله داسې ولیکي چې طالبانو ته نږدې منبع چې وګورو چې خبرې ستاسې پکې، نو بیا په دې معنا چې دا بدنامي او دا رسوایي د رسنیو له اړخه وه، نه ستاسې خوښه؟ دا د رسوایي هم نه ده، دا کوم بد نوم هم نه ده. زه د طالبان سارم، درید نه خبرېږم، موقف نه خبرېږم. راځو اصلي موضوع ته. که چېرې په اصلي موضوع باندې تاسو ویلې چې دا مسایل به نهایي کېږي، صندوق ته به اچول کېږي، د زلمی خلیزاد له قوله تاسو دا وویلې، نو صندوق کې به د بهرنیو ځواکونو مسله اوس څنګه اچول کېږي؟ ځکه د دې خو مسوده آماده شوې. د صندوق معنا دا نه ده چې دا خبره هېرېږي. د هغې د خبرې هدف دا نه و چې دا خبره صندوق ته دې معنا چې قف شه او دا به هېره شي. د هغې هدف دا و چې موږ هر پړاو باندې توافقات نهایي کوو، چې نهایي شو دا پرېږدو. معنا دا چې دغه دا پړاو هدف ته رسېدنه ګڼو، دا پرېږدو، په نورو خبرو باندې بحث کوو. هدف دا نه و چې دا هېروو یا دا دا بتنګدني ته نه ساتو یې. دغه یو پړاو توافقات نهایي ساتو یې، دویم پړاو ته رسېدو. د هغه د خبرو نه په ډېر سرحد سره ښکارېده چې دی مایوسه نه ده د بین افغاني ناس دپاره. یعنی تاسو هم مایوسه نه شوئ نن یې د خبرو؟ نه نه، بیرته تاسو ته درګرځم. ستاسو نظر غواړم د دې مسلې او د دې نننۍ مناظرې په یو بل مورد باندې. د حکومت په تړاو باندې زلمی خلیزاد یادونه کوي، وایي چې ولسمشر غني نه یې شین څراغ ترلاسه کړی دی. د ده د هلو ځلو او د دوحې د ناستې او د طالبانو د څرګندونو او دغې پروسې په هکله په ټوله کې چې دی ورته خوشبین دی. که چیرې دغه ډول یو حالت رامنځته کوي، فکر نه کوي چې یو غټ خنډ لرې شو؟ نه، زه فکر کوم حکومت پخوا هم کوم جدي خنډ نه و. یعنی خبرې کولې، مګر عمل کې څه کولی شي د حکومت؟ که امریکایان او طالبان تصمیم ونیسي چې دوی سره توافق وکړي، د حکومت څه کولی شي؟ هېڅ هم نشي کولی. ولې موږ ولیدل اوږد لیست جوړول، د مشورتي جرګې راغوښتل، د ډېرو داسې پلمو ایجاد چې بالاخره یو وخت راشي ترې استفاده کولی شي. مثلا زه وایم چې جرګه جوړه کړه، جرګې څه مشکل جوړ کړو؟ جرګې بالاخره دا ټیکټ آیا نشي کېدی چې حکومت راپورته شي، وایي چې دغه جرګه د 3000 نه ډېرو کسانو پکې برخه اخیستې او په هغې کې خلکو دا پرېکړه خبرې وکړه؟ نور خو اضافه عمل کې څه نشي کولی. دا حکومت خو چې امریکایان نن مرسته پرې بندې کړي، سبا ته مشکل سره مخامخ دی. که ستونزه ده،
دا حکومت له حیرتانو بندر نه د $8,000 تیل د فاریابی ولسوالۍ ته په $1,500 رسوي. د تیلو قیمت $8,000 دی چې فاریاب ته رسوي $1,500 نور مصرف پیرا ځي. د امریکان ورنه کې څنګه رسوي؟ یعنی حکومت کوم خنډ نشي جوړولی. خو په هغه صورت کې چې امریکا په دې مسله کې جدي وي، زما سره بس ډېر د حکومت د اندېښنو نه دی. زه د امریکا په نیت او اراده شک لرم. په وروستیو میاشتو کې په هره ورځ امریکایانو افغانستان کې 40 بمونه استعمال کړي، تر 40 زیات بمه چې ملکیان هم پکې وژل کېږي، خو لویه برخه طالبان دي. نن په کندوز کې د ملي اردو د تلفاتو باندې بمبار کړی. یعنی هره ورځ دوی 40 بمونه په طالبانو غورځوي. د میاشتې یوه میاشت کې 2500 بمونه په طالبانو غورځولي، او څو ورځې وړاندې د امریکایي ځواکونو یو قمندان ویل چې دا به درې چنده کړو، یعنی د میاشتې به 2000 بمونو ته ورسیږي. که تاسو داس یو کال وړاندې مقایسه کوئ، قطعا ورسره د مقایسې وړ نه دی. ځمکه او اسمان فرق لري. ولسمشر غنی په د څرګندونو په اړه رضایت ښودلی دی. د زلمی خلیلزاد په وینا دوی د خلکو سیاسینو رضایت د بهرنیو ځواکونو په وتلو پورې اړه بولي. د پروسې د ښه پرمختګ یادونه کوي. په دې برخه کې ځینې ټکرونه هم رامنځته کوي. په ټوله کې که پوښتنه داسې مطرح کړو چې زلمی خلیلزاد ستاسو لاندې تر دې دمه په خپل دغه ماموریت کې ښه او بریالی روان دی که نه؟ ماموریت یې څه دی؟ که ماموریت یې دا وي چې افغانستان ته سوله او ثبات راوګرځي، نه خو جګړه زیاته شوې، وحشت زیات شوی، خنډونه زیات شوي. که د دې القابو لاندې چې له طالبانو سره جوړجاړي په دې پروسه کې څنګه روان؟ په دې کې هم جدي ستونزه ده. که طالبانو سره په جوړجاړي کې هم ستونزه ده، ځکه د شپږم پړاو خبرې ډېرې تندې او تیزې خبرې وي. اووم پړاو ته که خلیلزاد په خپل دریځ کې ژور بدلون رانه ولي، ډېر حتی طالبان ازرېږي نه خبرې ورسره وکړي. حتی ټاکل شوی وه چې د روژې په د 23-25 کې خلیلزاد بیا قطر ته لاړ شي. طالبانو ورته وویل چې که دغسې راځئ لکه په شپږم پړاو کې چې راغلی وي، خبرو ته اړتیا نشته. یعنی که هغه دغه ډول خبرې کوي لکه پخوا دی چې کول، دا معنا نه لري. بل طالبانو ته هره ورځ طالبانو دغه خبرې چیرته وکړې؟ که چیرې دغه ډول لکه شپږمه ناسته کې چې وی راځئ، نو بیا اړتیا نشته. ځکه طالبانو خو اعلامیه خپره کړه او ډېر خوشحاله ښکارېدل. ویې ویل چې دوی راضي دي. یو هغه دی چې رسنیو ته ویل کېږي، صحیح شو؟ یو هغه دی چې رسنیو ته ویل کېږي، هغه څه چې د پردې شاته روان وي. تاسو د هغو کسانو سره طبیعي دی، ستاسو دوستان به هم پکې وي، مسکو ته تللي وو، خبرې ورسره وکړي چې طالبانو د خلیلزاد په اړه څه ویل. د هغوی هغه کسان به تاسو ته خبرې وکړي چې طالبانو ویل چې خلیلزاد منافقت کوي، فریب کوي، دوکه کوي، رښتینی نه دی. ولې دلته به د حقیار صاحب خبره راواخلو، یو زمینه به یې کړو. دوی وایي چې د دوی په انتباه د زلمی خلیلزاد خبرو کې ډېر صداقتونه. زلمی خلیلزاد ډېر خوشبینی بخونکې څرګندونې نن واورولې. د دوی په وینا چې دا پروسه ښه روانه ده، ډېر خوشبین ښکاري. زه خو د حقیار صاحب خبرو ته په احترام، مګر زه دا وایم چې کله امریکایان وایي چې موږ خپل ځواکونه نه وباسو، خو که د افغانستان خلکو رانه وغوښتل بیا یې وباسو، د دې معنا که سیاسي لحاظ تاسو دا تحلیل کړئ، د افغانستان خلک یعنی څوک څنګه به معلومیږي، څنګه به راټولیږي، ریفرنډم به کېږي، څه به کېږي؟ خو په هر حال حقیقت سره نه خوشبینوونکي دی دا مسله. ګوره د دې معنا که څنګه دوی ویلې زه متوجه شوی یم چې دا سیاسي ویلي کنه، د افغانستان د خلکو نظر نه راټولیږي، امکان نه لري. صحیح شو چې تاسو یې راټول کړئ په دې حالاتو کې. کله چې یو نظر نه راټولیږي، نتیجه به څنګه معلومه شي؟ چې نتیجه نه معلومیږي، خو د امریکا وتل خو په هغه نتیجه پورې بند شول. په دې اساس امریکایي ځواکونه قطعا د وتلو پلان لري، د جګړې د زیاتولو پلان لري. زه طالبانو ته هره ورځ دا راپورټ ورسیږي یا دا پیغام رسیږي سیاسي مشرانو ته چې تاسو ناست یې د امریکایانو سره خبرې کوئ، د سولې خبرې. ښه، موږ هم سوله غواړو، باید جګړه ختمه شي. تاسو سوله ورسره کوئ، خو په هره شپه چاپی دي، هره شپه بمباری دي. او دا داسې نه دي چې پخوا وې اوس هم دي. پخوا کمې وې، اوس څو چنده زیاتې شوي. او هره شپه هره ورځ زیاتېږي دا چاودنې ده. دا ښاغلي حقیار خبرې به دلته واورو. حقیار صاحب، په دې عکله زلمی خلیلزاد ځینې اشارې درلودلې چې ولې سوله او جنګ دواړه په یو اړخ کې، ستاسو برداشت له دې څرګندونو نن څه و؟ ولې یو خوانه وړندې بمباری په یو پیمانه، بل خوا د بریدونو شدت هغه ډول چې سکاټ میلر وایي، هغه ډول چې دانفورد دا څرګندونې کړي دي، او هغه ډول چې زلمی خلیلزاد نن کم اشاره درلوده په دې مورد کې، ولې هم سوله او هم بمباری؟ ګورې زه چې وایم چې د خلیلزاد په خبرو کې نن صداقت ښکارېده، د دې معنا دا نه ده چې ګویا زه د ده تېره ماضي تاییدوم، یا په انده کې
داسې کوم زمونږ بحث هم د نننیو څرګندونو په تړاو دی چې تاسو ویلې نن صادق وو. نن د خبرو مې دورونکي وي خو د دې نه د ټیک نه د خبر یم چې د شپږم پړاو خبرو ترخې وې او همداسې جوړه حدیث ورته اشاره وکړه و مناسبه ده شوې وای خو چون په تیرو ناستو کې د خنزاد په خبرو کې ټکر تناقض موجود و ځکه دغه ناسته ترسره نه شوه. اوس نن د ده خبرې امیدوارونکې وي دویم چې د سولې لپاره په سیمه ایزه کچه باندې اجماع موجوده ده. دویم چې دا به لومړی وار وي چې نه ده وویلې تاسې یې وینئ راځم. دویم چې دا لومړی وار و چې چین، روسیه او امریکا د افغانستان په موضوع باندې یا حتی په نړیواله کچه په موضوع باندې سره متفق کېږي. دویم چې د سیمه ایزه په کچه د افغانانو په کچه باندې هسې روانې دي او د طالبانو د خبرو نه هم د مایوسه نه وو، د هغوی د خبرو نه هم د راضي ښکارېده. دا چې په آینده کې به څه کېږي دا پیشبیني هیڅوک هم نشي کوی. دا واقعیت ده چې امریکایان هغوی د خبره وکړه چې اوس ښه بېرته اصلي موضوع ته راځي، ولې هم بمبارۍ هم د سولې زمزمې د هم دا خبره وکړه چې اوس موږ په جنګ کې یو، تر څو پورې چې موږ په جنګ کې یو، تر څو پورې چې توافق نهایي شوی نه وي، تر څو پورې چې امضا نه وي شوی، نو دا کوم توافق کوم امضا البته د طالبانو سره د سولې په توافقنامه باندې امضا نه وي شوی. دغه تقاضا دې څوک نه کوي چې اوربند وشي، جنګ دې کم شي. خو دا خو ده خپله کړې وه دا تقاضا، نو دی ولې دا خبره کوي چې څوک دې د اوربند تقاضا نه کوي؟ د اختر نه مخکې په شپږمه ناسته کې طالبانو اصلي غوښتنه همدا د اوربند نه وه؟ خو غوښتنه وشوه، اوربند نه شو. نه واقعا زلمی خلیلزاد دا وویلې چې څوک دې د اوربند غوښتنه نه کوي؟ نه مطمئن یاست؟ دغه تقاضا دا خو د ده غوښتنه ده چې اوربند هم یو مهمه برخه ده، تر څو ده خو طالبان باید اوربند وکړي چې ټول اړخونه یې وکړي. تر دې مخکې هغه څه چې بحث پېښ شوی، یعنی اوس یې بل ډول څرګندونې کړې وې که بیا دلته تاسې نه دي اورېدلي؟ نه، زه د ما درته وایم چې د خلیلزاد خبره دغه وي په دې اړه باندې چې جنګ او سوله څنګه په یو وخت کې روان دي. د هغه خبره دا وه چې تر څو پورې چې توافقنامه امضا شوې نه وي د دایمي اوربند د توقع دې څوک نه کوي. موږ په جنګ کې یو، په جنګ کې چوخ طبعا په جنګ کې دا خو د جنګي شرایط دي. دا چې واقعیتونه څه دي، د سو د اوربند څنګه ونه شو، دا خو په دې غون پوهېږي. طالباتو په ښکاره ده وایي چې اوربند په هغه وخت کې باید وشي چې ستونز په عمیقه توګه هواره شي، د ستونز بېخ ته موږ ورسېږو. دا د درې ورځو اوربند د دوه ورځو اوربند دا ډېره فایده نه کوي. راځي د دې بجه چې په دې دوه ورځو په اوربند فکر کوو، د ستونز په دایمي هغه باندې فکر وکړو، د خبرو هم تور نه وځو. راځي وایي چې امریکایان موږ سره کېږي او دا څنګه تشریح کړه، څنګه دایمي حل، یعنی د کوم مجرا نه په کوم مورد باندې؟ چا طبعا خلیلزاد صاحب د خلیلزاد د دغه موضوع چې څنګه هغه شي دومره جزئیات نه ګمان کوم چې هغه به منی ورنوته ورته، خو په دې باندې چې موږ ستونه غواړو د روان بحران په خاتمه غواړو. دوی چې طالبان به دې ته دا خو د دې څرګندونه وي. نن تاسو خپل تحلیل نه لرئ؟ اتمنه نرم تن من د یو موضوع چې خدمت ته هغه وي ته ماته متوجه کړه، اتمنه جواب درکوم. دا ټول هغه مسایل چې موږ تاسو نظر پی غوښته، ځکه تاسو هلته وای د چې څه ویلې موږ ریپورت کې خپاره کړ. اوس برداشت څه دی؟ تاسو څنګه ګورئ دغه پروسې دا څرګندونې؟ درېم د موارد دا چې لا هم د امریکا لپاره سوله لومړیتوب دی نه انتخابات، لا هم دا چې ولسمشر غنی سره په خبرو کې ځینې پرمختګ کړی، ځینې شنه څراغونه له هغه ترلاسه کړي چې دی ورته خوشبین دی، چې یعنی ولسمشر غنی رضایت ښودلی په ځینو مواردو د ده په مشرۍ د سولې په مذاکراتو. او بل یې دا چې تر څو د افغانستان خلک او سیاسیون راضي نه وي، توافق ته نه رسېدلی چې امریکایي ځواکونه ووځي او که نه، دغه درې موارد په دې کې اوس هر یو باندې نه ورځو، ځکه دا موږ ډېره هڅه وکړه تاسو نه نظر واړو. یوازې یو مورد ته راځو، دا چې دی وایي چې لا هم د امریکا متحده ایالاتو لپاره سوله لومړیتوب دی تر ټاکنو. په دې مورد کې ستاسو نظر څه دی؟ یعنی دغه پروسه په همدې ډول یو حل ته رسېدای شي؟ ګورې په شپږم د شپږم پړاو په خبرو کې د اماس جوړان ورته اشاره وکړه، د خبرې د پخوانیو خبرو په برعکس د وخته چې عقب نشینی وکړي. د شپږم پړاو خبرې په تاسو باور ده چې تقریبا ډېر امید بخونکي نه وي. دواړه خو تشریفاتي نامه خپره کړه. په هغه وخت کې زما نظر دا ده چې خلیلزاد غوښتل چې دغه پروسه
په طالبان باندې فشار راوړي، هغوی ډېر انعطاف ته مده کړي، ډېر سازش ته مده کړي، دا کار ونه شو. چې اوس دی په دې پوه شو چې هغې نسخې نتیجه ورنه کړه، طالبان فشار ته مجبور نه شو، خبر ته مده نه شو، انعطاف یې نه کړو، نو راځه بېرته ده شاتګ وکړ. د په تاسو واورېده چې د حکومت پیشنهاد وکړ چې انتخاباتو باندې کار وکړي، د بهرنۍ د امریکا د بهرنۍ چارو وزیر د دغه خوا موږ د داسې پیشنهاد رپورټ نه لرو. ښه تاسو به نه لرو، خو دا دوی وینو چې انتخابات چیرته ویلي وو؟ بس د نور د چیرته ویم دي تا د خبرو کوم چې بیا خو به ویلی څو چیرته څنګه ګورو د خو د دفتر رئیس نه من د بدبوتی وانه چې په دغه سره تاسو وای د دوی لادرس وای چې دوی دا ډول د خبره کړی وي. خو زاد د خبره کړی و د امریکا د بهرنی چارو وزیر مرفتیان هغه هم د خبره کړو چې حکومت دی کڅو تاسو نه دا کړی خچ نه د کړی به زبر ارشیف تور په ګردم به خبري ایجنسونه ډیر دي به بده ثابتو مرته او غته ته وځ غړي جذرکه به خبر ډیر محدود دي د خبر د خبر ته ډیر لنګ زو برک د خبر پرکم که هغه وغړي به تاسو اند میز باندې کې به ثابتو مدرته او سخنو دا چې څنګه به ترجیح ورکي د امریکا د بهرنی چارو وزیر اوس بیرته د دوغتین انتخاباتو نه تیره شوه، د غزین انتخاباتو نه تیره شوه، تا نه د ولسمشر انتخاباتو ته راغله. دا ټول په دې معنی باندې دي چې امریکایان اوس د هغه دریځ چې په شپږم پړاو خبرې کوو بیرته قندشني کوي. ډېره زیاته مننه کوو حقیار صاحب. وایي دي صاحب، دوه مسایل د افغانستان د اوسني چپټر تر ټولو عمده موارد. یوه دقیقه کې ځواب راکړئ چې انتخابات که د سولې مسلې یو کېدل، لا هم خلیلزاد وایي د دوی لپاره سوله لومړیتوب دی. قطعا خلیلزاد غواړي چې یو جوړجاړی وکړي. البته سوله لکه چې خلیلزاد په خپلو الفاظو ویلي چې سوله به طالبانو سره جوړجاړی یا سوله به د جګړې د ختم په معنا نه وي. امریکایان غواړي جګړه وغځوي خو طالبانو سره جوړجاړی وکړي. په همدې خاطر په ختیځ او شمال کې داعش په کش کې روان دی او کیسه روانه ده. په همدې خاطر د طالبانو نظامیان د سیاسیونو په تړاو ورو ورو اندېښنې پیدا کوي. په همدې خاطر یعنې په دې بیا بیل جلا بحثونه کېدلی شي. ډېره زیاته کوو ښاغلی اسدالله وحیدي او تر څنګ یې ښاغلی حسن حقیار چې زموږ بلنه منلې او د سولې په دې بحث کې راسره یو ځای وي. لیدونکو له تاسې هم منندوی یم. تر بیا هم په پاکه لاس فارم خدمدان اوسئ.